ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 14 ورځې درس ته راغلاست. نن زموږ د ډیټ ان ټایم فنکشنو اخیری ورځ ده او د دې نه وروسته به په نورو فنکشنو باندې ان شاء الله کار شروع کوو. او نن ورځ په ډیټ ان ټایم فنکشنو کې موږ په ډیز، ډیټ ویلیو او ټایم ویلیو فنکشنو باندې کار کوو. په ډیټ ان ټایم فنکشن کې موږ سره نورې فنکشن هم شته دي، خو دغه استعمال ډیر کم دی، زیات نه استعمالیږي. په دغه خاطر زه هم زیات فوکس پې نه کوم. نو راځو مایکروسافټ ایکسل ته. اولین فنکشن چې زه اوس تاسو ته کار کوم هغه موږ سره ډیز فنکشن دی. یو موږ سره ډی فنکشن ده، یو موږ سره ډیز فنکشن ده. ډی فنکشن که د ستاسو په یاد وي موږ دې دپاره استعمالوله که چیرې موږ وغواړو چې دغه د نن ورځې تاریخ معلوم کړو چې نن کومه ورځ ده، نو موږ به لیکله مساوي ډی قوس شروع، په هغه کې به م بل فنکشن استعمالول ناو قوس شروع قوس بند او قوس بند انټر باندې به م کلیک وکړو. موږ ته باید د نن ورځې تاریخ معلوم کړو. بل موږ سره ډیز فنکشن دی. که چیرې تاسو وغواړئ چې د دوه تاریخونو ترمنځ تفاوت د ورځو په اساس پیدا کړئ، دې دپاره موږ ډیز فنکشن استعمالوو. که ستاسو په یاد وي موږ دوه نورې فنکشنې هم د دې کار دپاره استعمالولې چې یو ډی ډي ایف فنکشن او بل موږ سره ډیز 360 فنکشن و چې د هغه په واسطه باندې موږ هم کولی شوه د دوه تاریخونو ترمنځ تفاوت د ورځو په اساس معلوم کړو. دا فنکشن هم دې دپاره استعمالیږي، خو دا فنکشن موږ ته دقیق کم تفاوت چې دی هغه موږ ته ښیي. زه راځم دلته لیکم، مثلا ما یو پروجیکټ واغسته، د دې پروجیکټ د شروع تاریخ اول د اول 2020 کالو، او دا پروژه چې دی ختمه شوه د دویم میاشتې اول تاریخ 2020 باندې. اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې ټوټل ورک ډیز ټول کاري ورځې معلوم کړئ، نو دې دپاره زه راځم لیکم مساوي ډیز او قوس شروع. اول به تاسو دلته end date انتخابوئ او بیا به start date انتخابوئ. وګورئ تاسو په سنټکس کې مونږ ته وایي، مګم که د ستاسو په یاد وي موږ په ډي آی فنکشن کې اول start date انتخابوله بیا هم end date انتخابوله، او په همدې شکل ډیز 360 فنکشن کې هم اول start date هم انتخابوله بیا هم end date انتخابوله. مګم دلته برعکس اول به تاسو end date انتخابوئ بیا به start date انتخابوئ. نو زه راځم دلته مې اول end date انتخاب کو او د هغه نه وروسته مې کامه ولیکله، بیا start date مې انتخاب کو او قوس مې بند کو. کله چې زه انټر باندې کلیک وکړم نو تاسو وګورئ ما ته وایي چې ستاسو ټوټل کاري ورځې چې دي 21 ورځې دي چې تقریبا یو میاشت کیږي. یعنې په دې معنا چې د دغه تاریخ نه واخله تر دغه تاریخ پورې 21 ورځې کیږي او تاسو په دې پروجیکټ کې 21 ورځې کار کړی دی. دا موږ سره ډیز فنکشن په همدې شکل باندې مختلف نور ځایونو کې تاسو دا استعمالولی شئ. بل موږ سره یو ټایم ویلیو ده، یو ډیټ ویلیو فنکشن دی. دلته فاصله نشته، دلته هم فاصله نشته ده. ټایم ویلیو او ډیټ ویلیو فنکشن موږ چې کله په کمپیوټر کې یو تاریخ لیکو یا یو ساعت لیکو، مثلا 1 بجه 2 بجې 3 بجې، دا هر یو ځان ته یو خاص نمبر لري. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې هغه ویلیو دغه ټایم یا دغه ډیټ ویلیو ځان ته معلومه کړئ، دې دپاره موږ ډیټ ویلیو او ټایم ویلیو فنکشن استعمالوو. د مثال په طور باندې زه دلته راځم لیکم د نن تاریخ، وایم چې نن ورځ د لسمې میاشتې 4 تاریخ 2020 کال دی. صحیح ده؟ نو زه که چیرې وغواړم چې د دغه تاریخ هغه ویلیو معلوم کړم، صحیح ده، هغه نمبر یې معلوم کړم یا دغه تاریخ واخلم بدل کړم کنورټ کړم نمبر ته، نو زه راځم لیکم مساوي ډیټ ویلیو. ډیټ ویلیو چې کله ولیکو تاسو به هلته ګورئ لیکلي ډیټ ټیکس. دا ډیټ چې تاسو لیکي په ټیکس فارمټ کې به ولیکئ. نو په کوټیشن کې زه راځم لیکم د 10مې میاشتې 4 تاریخ 2020 کال د دې ویلیو ما ته وښیه. کله چې انټر باندې کلیک کوم ما ته وایي د دې ویلیو څو ده، 4,108. که چیرې زه یو بل تاریخ انتخاب کړم، مثلا د 10مې میاشتې 5 تاریخ 2020 انتخاب کړم او د ده ورته ووایم، نو تاسو وګورئ دلته راځم بیا لیکم ډیټ ویلیو. ډیټ ویلیو مې ولیکو، د هغه نه وروسته بیا په کوټیشن کې لیکم د 10مې میاشتې 5 تاریخ 2020 کال، او وبخښئ دلته مانه کوټیشن پاتې شو، دې ځای کې دا په کوم کوټیشن لیکم او ډبل کوټس مې ولیکو او قوس مې بند کړ، انټر باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ د دې او د دې ترمنځ هغه د نمبر په اساس تفاوت یو نمبر دی. نو دلته هم که تاسو پام وکړئ د تاریخ په اساس باندې تفاوت دی دواړو په منځ کې
یو ورځ دی، یعنی یو ورځ تفاوت مساوي د یو نمبر سره دی چې دلته تاسو ته موږ ته په نمبر باندې تفاوت وښود او دلته د ورځو په اساس باندې موږ ته تفاوت وښود. په همدې شکل که تاسو غواړئ د یو ټایم د یو ساعت د یو مشخص ساعت یا د یو ټایم ویلیو معلوم کړئ، مثلا زه لیکم چې 10 بجې فکس 10 بجې مو ته ولیکه، که اے ایم اے ایم ولیکئ، که پی ایم پی ایم، مثلا د سهار 10 بجې مثلا اے ایم لیکم زه، صحیح شوه. او په همدې شکل که چیرې زه ولیکم 10 پی ایم لیکم مثلا د شپې 10 بجې. اوس تاسو غواړئ د دې ویلیو معلوم کړئ، زه راځم دلته لیکم مساوي ټایم ویلیو. ټایم ویلیو چې کله ولیکو بیا به تاسو په کوټیشن کې هغه ټایم لیکئ، زه ورته چې 10 او کوټیشن مې ډبل کوټس مې ولیکو، صحیح ده، ډبل کوټس او ټایم یې ورته ولیکو او دغه نه وروسته بیا ډبل کوټس او قوس باندې چې کله انټر باندې کلیک کوم نو ماته وایي د دې هغه ویلیو چې ده هغه دا ده، د دې ټایم ویلیو. اے ایم او پی ایم تاسو هم لیکلی شئ ورسره که چیرې تاسو غواړئ چې اے ایم او پی ایم ولیکئ. مثلا زه راځم د ورځې 12 بجې لیکم، مثلا 12 بجې که تاسو پام کړئ د یو شواروز چې دی هغه نیمه حصه ده، یعنې د یوې شپې او یوې ورځې نیمه حصه چیرې هغه 12 بجې راځي. نو که چیرې زه اوس دا ولیکم ورته چې د دې ماته ویلیو معلوم کړه، زه مساوي لیکم ټایم ویلیو لیکم، ټایم ویلیو او دغه نه وروسته په کوټیشن کې لیکم فکس څو بجې لیکم 12 مې چې کله ولیکه قوس بند کړم نو تاسو وګورئ ماته 0.5 راوړي، په دې معنی چې دغه 12 بجې چې دی د یو شواروز د نیمه حصه راځي. نو دا و دوستانو موږ سره د ډیټ ویلیو، ټایم ویلیو او د ډیز فنکشن د استعمال طریقه. که چیرې تاسو غواړئ چې زما د کمپیوټر نور درسونو ته هم لاسرسی ولرئ نو مهرباني وکړئ یوټیوب ته راشئ. یوټیوب ته چې کله راغلی په دې سرچ کې ولیکئ محمد اسلام صیفزاده، چې کله تاسو محمد اسلام صیفزاده ولیکو دغه نه وروسته یوټیوب تاسو ته داسې جوابونه راکوي، تاسو به په دغه زما د چینل نوم محمد اسلام صیفزاده چې د عکس مې ورسره دی په دې به کلیک وکړئ. دلته چې کله کلیک وکړو را به شي پلی لیست ته، په پلی لیست کې ټول هغه پروګرامونه چې د کمپیوټر په برخه کې ما جوړ کړي دي هغه ټول دلته ما اپلوډ کړي دي. تاسو کولی شئ دا انلاین هم وګورئ، ځان ته یې هم ډاونلوډ کړئ. او که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا د زما یو بله خاصه صفحه ده چې د هغه کې زه د کویک بوکس مربوطه ټول موضوعات، درسونه، مسایل شیر کوم، هغه ته مثلا تاسو لاسرسی ولرئ. زه د دې چینل د کمیونټي بخش ته که تاسو راشئ دلته وګورئ دغه لینک چې دی دا د هغه کویک بوکس د اکاډمي لینک دی چې په هغه کې موږ د کویک بوکس روزمره درسونه ټول دلته شیر کوو. په دې به رایټ کلیک کې اوپن ان لینک ان نیو ټیب به واخلئ، بله صفحه خلاصیږي موږ سره او دا صفحه هم درسره لایک کړئ. دا هم زموږ صفحه ده خو دا د خاص د افغانستان کویک بوکس اکاډمي د کویک بوکس مربوطه موضوعات په دې کې موږ شیر کوو. نو که چیرې غواړئ ما سره مستقیم په ارتباط کې اوسئ راځئ دلته وګورئ په فیسبوک کې ولیکئ استاد محمد اسلام صیفزاده یا په دري یا په پښتو باندې فرق نه کوي. نو زما صفحه درته خلاصیږي، دا زما صفحه ده، په دې کې زه دا روزمره درسونه چې د کمپیوټر لکه ایکسل فنکشن او فارمولې چې تاسو ګورئ دا ټول درسونه خپل دلته اپلوډ کوم. او که کوم سوال هم درلودله، کوم نظر هم درلودله، کولی شئ په کومنټ کې ما سره خپل نظر شریک کړئ یا ماته میسج وکړئ که کوم مشکل و درته په دې بخش کې. نو دوستانو دا د زما رسمي صفحه، دا زما رسمي د یوټیوب چینل دی او دا زموږ د اکاډمي رسمي صفحه ده چې نوم یې دی افغانستان کویک بوکس اکاډمي. په نورو درسونو کې به انشاءالله د مایکروسافټ اکسل د فنکشنو او فارمولو په نورو مسایلو باندې خبرې وکړو.